یقیني تور باندې د بیچو په سطحه باندې هلال احمر زکوم سرویس ورکوي، نو دا د بیچونه بلتر دی بلکې د ارجسی سره مقبره په مقابله کوي، ځکه تقریبا 110-125 روزانه د مدزو کې مریضان هغه چکیږي او ته میډیسن هم ورکوي او کوم د ضرورت مطابق ټیسټونه وي علاج معالجه هم کیږي. نو سټاف نه مو بالکل 100% مطمئن یو نه سدسو کې د هلال احمر کوم اخلاق دی ورسره که مریض صحیح طریقې سدسې کوریج کوی شي چې هغه مطمئن کولی شي او د دې خبرې باندې کولی شي خپل صحت مطابق بل ډاکټر ته یې بس کوی شي. لکه اکثر داسې نو سدسو کې څه یو نیم داسې بیمار راغلی وي چې هغه د بیچو کې دزو نمو باس کې بل هسپتال ته ایمبولیس سرویس ورسره موجود وي چې هغه دزو کې علاج نه کېږي مشتي هسپتال ته وي یا کوارت نه ریفر کړي، نو موږ داسې بیماران شوي چې دزو نه ریفر شوي دي بل ځای ته هم د دو په سهولت سره او سرویس سره. او نه علاوه د نن غونډې په حوالی سره کومه خبره دی پیرسیس نه خو موږ یقیني طور په د پسمنده علاقې کې او د غریب علاقې کې د پیرسیس نه ډېر زیات د صحت په حوالی سره ډېر زیات خوشحالي و نه سدزه کې یو وړوکی اندې بیچو او د بیچو کې دومره زیات مریض او د هغه ته روزنه د وی میډیسن حوال ملوېږي او د سره سره کوم د علاقې دي چې هغه بیچونه لګې ورې دي، نو هغو کې دو میډیکل کیمپین لګې لکه بګې زموږ کلي کې میډیکل کیمپ لګولی او داسې خلکو هغه بسپتال ته نشي تلی ضعیف ورکې ماشومان ورکې یا داسې زنانه چې هغه کور کې سوکنې قبیل دي هغه نارینه زنانه سره سي نو هغه میډیکل کیمپ د موږ د علاقې کې ولګوي نو مریضانو ته ډېره زیاته پیدا وسه ملوشي.